دي حنفي كهرباء نورونو. يو تداس اعمال دي شي بروجاكي ددي كول مستحب دي او روجه دارتا مناسب دي شي ددي كارونو لحاظه ورعايته كي ترسو شي روجه كامل اداش. اول اغا مستحب عمل شي روجه دارتا مناسب دي اغا دا شي بشمنه كول دي دا بشمنه كول رسول عليه الصلاه والسلام فرمي دي كي بركات دي. بس بیا به د ورځې تاته قوت حاصلي د لوږې او د تندې په مقابله کې. دویم سبب هغه دا دی چې پښمنۍ کول په اخر د شپه کې، یعنی په کار ده چې دا پښمنۍ خلک اخر کې وکړي چې د سهار اذان کېږي بس د دې نه یو 15 منټه 2 منټه مخکې باید سړی خپل خوراک بس بند کړي او سکاک بند کړي. ځینې خلک بالکل د شپې 12 بجې پښمنۍ وکړي، د پښمنۍ اصلي ټیم چې رسېږي پورې بې وږي تږي، نه داسې نه یې کول پکار. پښمنۍ بالکل په اخر کې د اخر د شپه کې، خو احتیاط په دې کې چې هلته د اذان نه یو 15 منټه مخکې باید سړی خپل خوراک سکاک بند کړي. او درېیم مستحب کار دا دی چې په ماښام کې افطار باید په دې کې تادي وکړي، یعنی چې کله یقینا ماښام داخل شي نو بس نور د دستي افطار کړي، نور دې په دې کې تاخیر نه کوي چې ته ولې ستوري نه دي راختلي او ستوري نه دي راګر شوي. ځینې سادهګان دا کار کوي چې ته ولې ستوري خو راوخیږي، یا لکه چې ماښام داخل شو نور یقینا پرېوتو، نو اوس افطار کې تادي کول دا د روژې د مستحباتو نه علما او فقها شمېرلې ده. او څلورم مستحب عمل دا دی چې که فرض کړه د شپې چاته غټه بې اودسي پېښه شي، یعنې جنابت، نو د سبا نه مخکې مخکې په کار د سړی غسل وکړي تر څو چې دا عبادت یې په طهارت سره ادا شي. پنځم مستحب دا ده چې روژهدار په کار ده چې خپله ژبه د دروغو، غیبت او چغلخوري او کنځلې او سپکې او سپورې د دې نه وساتي، څنګه چې ژبه د خوراک او د سکاک نه یې ساتلې ده، دغسې په کار ده چې د دې ټولو مذکوره چې ما کوم ذکر کړم بې دې کارونو نه هم ځان وساتي. شپږم مستحب کار پکې دا دی چې د روژې مبارکې د فرصت نه فایده وچتول، مثلا تلاوت کول، ذکر اذکار کول، نفلونه کول، بس ښه فرصت دی، دې نه باید سړی کار واخلي. هسې بې ځایه مجلسونه او ناستې او پاستې او ډرامې او سکرین باندې ماران او په موبایلو کې ماران کول را کول او په دې کې فیسبوکونه کول، را دې نه ځان ساتئ، پکې ځان ساتئ. دا ټول هغه کارونه دي چې د انسان دین او صحت دواړه تباه کوي. او اووم لمبر مستحب کار دا دی چې په کار د انسان په روژه کې غوسې نه کوي او بیا په یو بېکاره وړکۍ خبره باندې، په هسې معمولي شي باندې غوسې کول پکار نه، ځکه چې د غوسې په وخت کې انسان خپل کنټرول نه اوزي، نو چې څه یې بیا وویلې او څه یې وکړه روژه به یې ورسره خرابه توربه شي. نو غوسې به نه کوي، صبر کوي، تحمل به کوي، سینه به غټه کړي. اتم مستحب کار دا دی چې سړی خپل نفس د خواهشاتو نه بس وساتي، اگر که حلال وي، مثلا د خپلې بیبي سره لاندې باندې کېدل او د هغې سره سولېدل راسولېدل، اگر که دا به حلال وي، خو بس پرهیز کول پکار دي. بیبي ته ووایه خپل ذکر کوه، تلاوت کوه، ته خپل ذکر کوه، تلاوت کوه، بس دغه ورځ ده، دې ورځ کې شیطان کوشش کوي چې ستا روژه نقصاني کړي. بس دې حلال ده، اگر که دا به حلال وي، خو د دې نه باید سړی لږ ځان وژغوري تر څو پورې چې روژه یې په کامله طریقه سره ادا شي.